دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شئ ایکسس له راځو ایکسل له ایکسل کې چې دی نن موږ سره دی ډیټا لومبای په ډیټا کې چې اپشن دی موږ سره ګیټ ایکسټرنل ډیټا د بار نه څه ډیټا راوړو چې ایکسل پروګرام ته لږه موږ نارملي په فایل باندې دی بل یو پروګرام فایل هم نشو راوړی په اوپن باندې صحیح ده خو که موږ فایل راوړو نو موږ په څه شی راوړو په ګیټ ایکسټرنل ډیټا باندې صحیح لومبای په دغه کې دی فرام ایکسس نه څه ډیټا راوړو ایکسس پروګرام کلیک په وکړه دا اوس ټول د ایکسس فایلونه صرف دار ته کوله شو دی نه کنه دا ټول د ایکسس فایلونه اوس دلته چې دی کنه ما ورته وویل چې دا 19 نمبر دغه کې لږ ټیبل ما جوړې کړی وي اوپن یې کړه تا ته یې چې په دغه کې ټیبل راوړي کیوري راوړي ساده ټیبل راوړي څه شی راوړي زه ورته وایم چې ساده ټیبل 1 راوړم اوکې یې کړه تا ته یې چې دا ټیبل فارم کې راوړي ٹھیک ہے یا چې دی کنه پیوټ ټیبل راپورټ غوندې راوړي یا چې دی پیوټ چارټ غوندې راوړي یا چې دی پاور ویو راپورټ غوندې پاور ویو د ټیبل غوندې ویو ده خو پوره ایکسپلینیشن ما ورته وویل چې یا نشته دی هغه به کړو انشاءالله نو چې وګورو نو پاور ویو هغه غوندې راوړي صحیح ده که نه یا چې دی که نه آنلی کریټ کنیکشن بس صرف کنیکشن ورسره ټچ کړه نور ټیبل پوره مه راوړه صحیح ده که نه نو ګوره زه ورته یم چې نه ټیبل غوندې راوړه او ګوره کلیک په ورته وکړئ چې کوم ځای کې یې راوړئ هغه کلیک په ورته دلته به ورته ځای وښیئ او دا به چې دی دې ځای نه اوکې کړئ نو ګوره د ایکسس ډیټا دا ډیټا چې دی هلته ټیبل جوړ شوی موږ دلته راوړو بیا دلته موږ فرام ویب د نیټ له لارې راوړئ ګوره په کلیک به وکړئ اوس ما سره نیټ شته دی سیګنل لاندې نو ګوره فرام ویب یا که څه ډیټا دې ځای نه وشوه go what's the date for our Excel program database that's public open په دې سره اکاونټ هم ټچ کېده غواړو بس دغه څه ډیټا ورکړو او دلته به راشي او امپورټ یې کړه بس نور شاپ کې نشته نیټ نه راوړئ بیا موږ فرام ټیکس که مطلب د نوټ پیډ والا کوم فایل راوړئ فرام ټیکس نوټ پیډ والا صرف صحیح ده که نه نو ګوره دلته به راشي اوس دا نوټ پیډ فایل دی یا دا نوټ پیډ فایل دی دلته به راوړئ نو تا ته یې چې کوم قسم د کار دی ډیلیمیټډ چې دی که نه دوی خپله خوښه کې بارډر یې ورته جوړ کړي او فکس ویچ چې دی که نه زمونږ په خوښه باندې جوړېږي صحیح شو دواړو کې فرق وکړي بیا چې دی که نه سټارټ امپورټ آف رو د کوم ځای نه 1 نه شروع شي 2 نه شروع شي نو زه ورته یم چې فکس ویت موږ خپله خوښې جوړو پکې او 1 نه شروع شي ګوره اوس زه ورته یم چې دا بارډر راوخته نه لګېدلې جوړ کړه جوړېږي که نه دا راوخته کومې بارډر دی چې نه یې خوښه دا راوخته ګوره کلیک خالي کړه دلته مې یو بارډر جوړ کړه بارډر یې خپلې خوښې جوړ کړه دې ځای نه به نیکسټ بارډر مطلب دا چې دا به بیل سیل کې راشي بیا صحیح ده که نه سیلونه به چینج تا ته چې جرنل د دا لیکل پکار دی ټیکس ته پکار دی ډیټ فارم کې پکار دی صحیح ده که نه کوم شي کې رااخلئ نو جرنل یې فلحال راواخلئ فکس ویت ګوره هماغه اپشن یې بیا راځي پکې خو نیو کې رااخلئ که زوړ کې نو ګوره ما ورته چې زوړ کې همدلته ریفرنس دا ښه ده
ته بل ورکړه او دا ډیزاین اوکې اوس مکمل راغله که نه کوم کې چې ما تنګ به هغه ورکړه کالم هغه هم پکې راغلی نو دا موږ سره ټیکس والا ادر سورس کې چې دی که نه دا غټې ډیټابیس دی اوس مایکروسافټ زده کې چې دی که نه دا نور شی نه اوس ګوره اسکیویل ډیټا راوړی شي انالایسس سروس راوړی شي دا موږ سره دغه فایلونه نشته چې راوړو دلته فایلونه هم نه دي راخیستی دي دی به ټول هغه یو راوخلو نو بیا به راوړو خو حال چې دی موږ سره کیوري شته کیوري په اکسس کې جوړېږي په کاس ته پته کیوري اکسس ته اکسس اخ کې کیوري ده که نه دویم ټاپک صدقې هم کیوري شته تیره کې هم شته هرې کې شته نو ګوره کیوري اکسس کې کیوري جوړېږي صحیح اخ کې ټیبل کیوري راپورټ او هغه فارم جوړېږي دوی ختم کړه نو ما چې دا کیوري راوړم کیوري ګوره کلیک به وکړم تا ته هیڅ کوم ډیټابیس نه راوړی هغه ډیټابیس پر ورکړل چې ګوره ایم ایس ایکسس ډیټابیس نه راوړل دا به اوکې کړئ دلته 19 نمبر به راواخلئ ګوره 19 نمبر کې ما کیوري لګې جوړې کړې وي دا به اوکې کړئ اوس دلته دا وګوره ټیبل 1 کیوري ټیبل 2 صحیح نو زه چې دا ټیبل 1 کیوري راوړم دلې به را ټرانسفر کړئ ټیبل 1 کې آی ډي دا نیم دا پروګرام دا فی دی نیکسټ پې کړئ او دې ځای نه بیا نیکسټ او دې ځای نه فینش اوس تا ته هماغه آپشن بیا راکوي چې کوم قسم ته دا کیوري راوړئ کوم شي دی راوړئ کوم ډیزاین کې راوړئ نو هغه ټول آپشن به زه دا بار ورته نشم ویلی خالي یو ځل ما په کولو نو ګوره دې ځای نه ایګزسټنټ فیلډ کې به ایگزیسټنټ فیلډ ورکړئ دا به اوکې کیوري هم راوړه که نه د ایکسس کیوري هم دلته راوړه نو دا چې دی موږ صرف په دغه کې یو کیوري راوړی شو نو دا هم راوړه ایگزیسټنټ کنیکشن څه ته ویلی شي ته چې دی که نه کوم فایلونه چې کولاو کړه اوس دا 19 ما کولاو کړه که نه دلته شته ایکسل والا ما کولاو کړه دلته شته ایکسس والا ما کولاو کړه دلته شته چې څه شی دلته کولاو کړه دلته به تاله راځي دې ته چې دی که نه او که مطلب دې نورو ځایونه راوړي نو براوز نه یې مطلب راوړه شو دی دا هم راته پکې سیو کړه ګوره صحیح ده که نه نو ایگزیسټنټ کنیکشن چې کوم زاړه کولاو شوي یا نورو نه راوړي داسې فایلونه پکې سیو وي اټومیټک پکې پراته وي صحیح ریفریش تازه کول ایکسل والا صحیح نه راوړی تازه کړه بیا یې راوړه صحیح ده که نه ریفریش تازه کولو ته ویلی شي کنیکشن چې کوم سره کنیکشن جوړ کیوري سره جوړې ډیټابیس سره جوړې دا اډ کړه دې سره ورله جوړو اوپن یې کړه ټیک شو که نه دغه کنیکشن یې خپل منځ کې جوړولی شي نو پکې دغه کې څه کار دغه هغه نشته بیا د شارټ بای او هغه بای ګوره اوس دلته چې دی که نه زه رالم او دا ما ورته وویل چې A to Z یې کړه یا Z to A کړه 4 1 2 3 صحیح ده که نه یا Z to A کړه دا شارټ بای دې ته ویلی شي دغه کې آی ډي باندې ته کار کړئ په نیم باندې کړئ پروګرام فی ورته یا ما فی ورته کړه ویډیو دا موږ سره او په دا چې دی لارجسټ ټو سمالسټ یې کړه اوس چې دی 500 ګوره 800 لاندې دی که نه 800 به پاس شي 600 بیا 600 پاس نو دې ته شارټ بای ویل شي فلټر آلریډي په لګېدلی دی نه که نه که دا فلټر ختموئ دا ختم کړئ بیرته راولئ بیا یې راولئ فلټر نه موږ ریکارډ اسانۍ سره راشته موږ 1 نمبر ریکارډ پکار دی اوکې بیکو موږ چې دی که نه 2 نمبر پکار دی دا به 1 نمبر ختم کړو او دا 3 پکار دی دا به صحیح ده فلټر ویلی شي کلیر ریپلی دا دې سره کار کوي چې کله فلټر ته ولګې کلیر کړه ریپلی کړه کلیر کړه بس دا ختموي دا موږ سره راځي ایډوانس فلټر اهم ټاپک پکې ایډوانس فلټر دی نو ګوره دلته به راشو موږ لومبی به چې دی که نیم پروګرام فی دلته به وچو خان دلته به وچو ورډ او دلته به وچو ورډس داسې به چې دی که نه نمونه ډرا کړو ورډ هغه به هم ډرا کړو فیس هغه به هم ډرا کړو ټیک شو که نه فیس لږ داسې کړو چې چینج به یې کړو چې موږ هلته بیا څه هغه په لګو که نه دا مې په سر لیکچر کې تاسو ته کړی و صحیح ده که ورته یاد شي که نه
نو ګوره دلته به راشئ د دې سلیکشن به وکړئ ټیک شو که نه چې دې سلیکشن تاسو کله شروع کړئ که نه نو هغو نه مخکې ما دې ته ورکه باډر ښیي ټیک شو لومبی هغه لږ کلر هم کړه اوس دلته به سټارټ کړئ تاسو میکرو میکرو را به شئ ویوله سټارټ او دلته چې دی ریکارډ میکرو 1 په نوم باندې ما سټارټ کړه دا به راواخلئ کنټرول سی دې ځای کې به چې دی که نه پیسټ کړئ کنټرول وي او په دې ځای کې به پیسټ کړئ کنټرول ټیک شو دا چې دی که نه موږ به ختم کړو اوس به راشو موږ په ډیټا کې ایډوانس فلټر ته لومبی چې دی که نه تا ته چې کوم رینج راخلی دا رینج ټیک شو دویم کرایټیریا به چېرته ورکوي په دې ځای کې بیا کوم کاپي کې به چېرته کاپي چې دی که نه په دې ځای کې راکوراله دا سلیکشن لږ به دومره به کړئ چې کم از کم دا غوڼ به راشي صحیح ده یونیک ریکارډ پکې راخلی که مطلب دواړه هم راخیستی شو جان به یو دوه ځل نه یو ځل به بیا راخلي صحیح ده که نه یونیک ډیټا ډوپلیکیټ نه شي دا به ټیک شو که نه بیا به دلته راشئ د هغه به بند کړئ میکرو به څه کړئ سټاپ کړئ ورپسې د دې ځای پورې بیا به لاړ شئ ډیولپر له او ډیولپر کې چې دی انسرټ کې به بټن راواخلئ دا به ډرا کوئ دلته چې ډرام کو میکرو 1 به په دې باندې وچلاوئ اوس ورته وایه چې ما ته خان پکار دی نو ګوره خان ورکړه کلیک دلته بیرته وښایي خان یې راوسته که نه داسې وکړه چې ای نه ای او شیفټ په ونیسئ دا اټبورډ ته سټیرک ضرب والی سټیرک به واخلئ ما چې دی د ای نه چې کوم ورځونه راځي که نه نومونه هغه راته نیم کې وښیه نو ګوره احمد او عطیف دا دوه راځي ورسېدی بیا یې غلطه نه کړئ دلته چې دی که نه زه ورته یم چې 400 والا چې کوم فیس ورکوئ که نه دا راته چې دی که نه راوله والي که دلته زه ورکړم چې ورډ والا ګوره ورډ والا راته راوله چې څو کسان د ورلډ یې هغه به راولي که ورته وایي چې اکسل والا راوله مونږ اول نمبر او په دغو باندې هم کړی وه که نه هغه هم ښه طریقه دا هم ښه طریقه دا یې دویمه ځکه ورسېدی په دې باندې پوه شوې نو دا چې دی که نه مونږ سره و ایډوانس فلټر دې ځای پورې بس دی